د شک او د ګمان د کور نه وزي دا خلک، د شک او د ګمان د کور نه وزي دا خلک، په ځان مین د ځان د کور نه وزي دا خلک، د شک او د ګمان د کور نه وزي دا خلک، په ځان مین د ځان د کور نه وزي دا خلک، په ذهن د اور د سرو لمبو تصور خور دی، په ذهن د اور د سرو لمبو تصور خور دی، د یری د ایمان د کور نه وزي دا خلک، او د سر سوری وران شو خودرانه دی پښتانه دی، د سر سوری وران شو خودرانه دی پښتانه دی، وریږي په باران د کور نه وزي دا خلک، او شینسترګي دی په ډز او په ټوپک په وخل غواړي، شینسترګي دی په ډز او په ټوپک په وخل غواړي، په زار او په قربان د کوره نه وزي دا خلک، او رڼا به په کم جواز تر خپل کوره راشي، رڼا به په کم جواز تر خپل کوره راشي، اتله یم حیران د کوره نه وزي دا خلک، د شک او د ګمان د کور نه وزي دا خلک، په ځان مین د ځان د کور نه وزي دا خلک.